خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي او کلیوال لکړانده پکې ورکېږي دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا صادق صاحب دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا چې مالداره شي خواږه پکې ورکېږي مننه دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا چې مالداره شي خواږه پکې ورکېږي تیمور صاحب دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه که چې مالداره شي خواږه پکې ورکېږي ګرانه سترګې د دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکېږي مننه مننه ګرانه سترګې د دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکېږي ډېره زیاته مننه کومه د ارشد جان شاهکار صاحب چې موږ له بلنه راکړه یو نړۍ مننه کومه څو شعرونه چې خپل څو شعرونه ته ډالۍ کومه چې مې د زړه و زبان شونډه شنه شوه چې مې د زړه و زبان شونډه شنه شوه زما د هر یو ارمان شونډه شنه شوه چې مې د زړه و زبان شونډه شنه شوه زما د هر یو ارمان شونډه شنه شوه مور مې ویل پلار ته خبر یې که نه زموږ د زړونو د خان شونډه شنه شوه مور مې ویل پلار ته خبر یې که نه زموږ د زړونو د خان شونډه شنه شوه هغې کوڅې کې پتاسې ویشلې هغې کوڅې کې پتاسې ویشلې چې د ورکوټي جانان شونډه شنه شوه مننه هغې کوڅې کې پتاسې ویشلې چې د ورکوټي جانان شونډه شنه شوه مور مې جومات پلار مې اسکول ته لیږي زما د دین او ایمان شونډه شنه شوه مور مې جومات پلار مې اسکول ته لیږي زما د دین او ایمان شونډه شنه شوه قرني محبوب تابان ارمان یادوم قرني محبوب تابان ارمان یادوم زموږ د ښکلي کاروان شونډه شنه شوه د خپل والد صاحب څو شعرونه په ترنم کې چې خړو کوڅو او احساساتو شاعر کړی یما خړو کوڅو او احساساتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما ماته په ځان کې داسې خاص خبره نه ښکارېږي ماته په ځان کې داسې خاص خبره نه ښکارېږي ګرانه خو زه ستا کراماتو شاعر کړی یما ګرانه خو زه ستا کراماتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما زه چې ماشوم نو زه هېڅ په پته نه پوهېدم زه چې ماشوم نو زه هېڅ په پته نه پوهېدم اوس چې رالوی شوم معلوماتو شاعر کړی یما مهرباني مننه زه چې ماشوم نو زه هېڅ په پته نه پوهېدم زه چې ماشوم نو زه هېڅ په پته نه پوهېدم اوس چې رالوی شوم معلوماتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما دا چې زه تل د خپل وطن ترجماني کومه دا چې زه تل د خپل وطن ترجماني کومه په خپله خاوره وارداتو شاعر کړی یما په خپله خاوره
وارداتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په دې خبره ډېرو خاندل نواز چې ویل په دې خبره ډېرو خاندل نواز چې ویل زه خو د مینې بارکاتو شاعر کړی یما زه خو د مینې بارکاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما خړو کوڅو او احساساتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی یما یو غزل بل چې خپل غزل مې د سترګو کې د نم ښکاري سترګو کې د نم ښکاري زړه کې د صنم ښکاري او نه د ګنهګار ادم ماته خو غنم ښکاري مننه نه د ګنهګار ادم ماته خو غنم ښکاري دلته خو ظالم مظلوم دواړه د یو چم ښکاري مننه دلته خو ظالم مظلوم دواړه د یو چم ښکاري زخم پرې راټول شي لږ سترګو کې مرهم ښکاري زخم پر راټول شي لږ سترګو کې مرهم ښکاري وي به اتفاق منم دلته کې لږ کم ښکاري وی به اتفاق منم دلته کې لږ کم ښکاري صادق صاحب وی چې په دولت ککړ وی چې په دولت ککړ هسې محترم ښکاري مننه وی چې په دولت ککړ هسې محترم ښکاري او ګرځي تر چاپیر قرني مور ورته حرم ښکاري ډېره ډېره مننه